دا وروس وال کړي چې زه ډېر ګډوډ خوبونه وینم، درې صحیح علاج دی، ګډوډ خوبونه ډېر وینم. د ټولو اولنۍ نصیحت زمونږ دې شروڼو خویندو ته داری چې خوبونو له ډېر اعتبار مه ورکوئ. کم سړی چې دې خوبونو له ډېر اعتبار ورکوي، دې خوبونه اکثر ډېر وي. او کم سړی چې سی ولیدو که سی ولیدو پروای نه کوي، نو دې اکثر خوبونه نه ویني. یو نیم سړی دقه کاری بس، یاره ما مار ولیدو، منګک مې ولیدو، اوبه مې ولیدې، باران را ورېدو، جړل مې، خندل مې، او بس دقه سهار ماښام په دې خوبونو پسې کوي. و دې خوبونه ډېرې نه خوب سړی وګرځي پسې چې کله خوب صحیح سړی درې صحیح عجیبه ونته کې ښکاره شي، ناشنا خوب ښکاره شي، کله نه کله سړی نه سړی پسې وګرځي تپوسو کې سهار چې نه شي بس روزه نه روزه نه موږ لیدلې که نه بعضونه ذهني بیماران جوړ شوي دي. دا خوبونه ګوره سړی لیونی کوي، بیا بیا به دقې پسې ګرځي. نو اولی علاج خو دا دی اولنی چې داسې قسمه خوبونو ته التفات نه دی پکار. هر خوب له اعتبار مه ورکوه، ګډوډ خوبونه دي بس پرېږدوی. حدیثونو کې دا طریقه راغلې ده، عامه طریقه به ذکر کړم، بیا به دلیل دوه پیش کړم چې ګډوډ خوبونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویل د شیطان د طرف نه دي. ګډوډ خوبونه چا له طرف نه؟ د شیطان د طرف نه. او ولې د شیطان د طرف نه؟ چې د مسلمان په غم او په سوچ او په فکر کې پرېوځي. د دې دپاره یې چې د مسلمان په غم او په سوچ او په فکر کې پرېوځي. نو کوي به دی څه چې کوم سړی داسې ګډوډ خوب ویني، نو ګس طرف ته به درې پیرې لاړې چوکي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بوی، او پنا به وغواړي، وبوي چې یا الله پنا راکه د شر د دې خوب نه، د شر د شیطان نه خو پنا ونیوه په الله پورې ده، خو اوس د شر د خوب نه. او بیا به پاسي او دس به وکړي او دوه رکعته مونځ دي وکړي کولی شي داسې. دا طریقه حدیثونو کې راغلې ده. او یو حدیث کې داسې هم راغلې ده، په کوم طرف په کوم ډډه چې ودی هغه ډډه څه کړه هغه بدله کړه. په صحیح بخاري کې دا روایت دی، ابو سعید خدري ځان راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا راى احدكم رؤيا يحبها فانما هي من الله. په تاسو کې چې څوک داسې خوب ویني چې له ده خوښي، نو دا خوب د الله د طرف نه دی، نو د الله حمد دی ووی. واذا راى غير ذلك، او که داسې ګډوډ خوبونه ویني چې هغه د ده بدي شي، فانما هي من الشيطان، نو دا خوبونه چا د طرف نه دي؟ دا د شیطان د طرف نه دي. طریقه بیا څه وکړو؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چا دا خوب ولیدو فليستعذ من شرها، الله پورې دې پناه ونیسي د شر د دې خوب نه. ولا يذكرها لاحد، او دا خوب به چاته نه بیانې، فانها لا تضره، دا خوب دله نقصان نه ورکوي. په بل حدیث کې ورسره دادي چې ګس طرف ته لاړې توکي. په دې بل حدیث کې ورسره بیا دادي چې وليتحول عن جنبه الذي كان عليه، په کومه ډډه چې پروت دی هغه ډډه دې بدله کړي. او د ابو هريره رضی الله عنه روایت کې ورسره حدیث راځي فليقم فليصل، نو پادشي ها او يدور كات مونجدي وكي، ولا يحدث بها الناس، او خلق تريدان بياني. نو كزي تاسو ته پوښتنه کوم چې کم کم کارونه کول پکار دي، نو سبا کو یو کستی وی خبر ترتیب باندې چې بد خوب ویني سبا کو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بو پناه و پا الله پوری ونی سی د شیطان نخوی، پناه ونی و پا الله پوری و د شر د دی خوب نه. دریم کار ډډه به بدله کی، سلورم کار ګس طرف ته بلاړی تو کی، پنځم کار پادی سی دوه رکعته مونځ دی وکي، شپږم کار دا خوب دی چاته نه بیانی. دا علاج راغلی،
دا علاج حدیثونو کې راغلی دی، والله اعلم.